Tipo de aguata, tu castina. Ah, si chorota de roba, tú no aguantas. Da caso todo. Está gente, no, depende de tu. Va a caer. Tú estás en la rutina, ya está tú aquí. Y era que piensen en el equipo. Se sacó un mayor. Lai wala ka nu se sol bulgari. اوس د دې دوه ماته په موټر وی باندې مخته شو یو حالت دې کوشش وکړه خو زه راغلم زمونږ چې کومې ستړي دي زمونږ چې کومې دا د پښتون کام او د مظلومانو کومونو د لپاره کومې منډې تړې دي دا پولیس اوس په مونږ باندې بدل دی دې دې د قسم او الفن ویایي چې دې زمونږ د وجه نه دي سیف شوی دې زمونږ د وجه نه خودکش نه دي په بند شوی دې ټارګټ کیلینګ د مونږ د وجه نه دي بند شوی دا غا پولیس به وو پروډونو کې به پراته وو دغه پولیس به وو د خپل کورونا نه به نشه راوتې دغه پولیس به وو چا به جینۍ نه ورکولی واده بیا نه ورسره کوو چې په پولیس کې یې تا وژني نن تاسو ډېره د افسوس خبره ده په ما باندې هغه خبره ثبوت کړي په ما باندې هغه خبره ثبوت کړي چې ما د ظلم په خلاف د ظلم په خلاف باندې نعوذ بالله د خدای سره بغاوت کوم د ظلم په خلاف باندې به راوځم کاغه هر څوک وی کاغه کومه وردی وی چې ظلم کوي جبر کوي تاسو خو ډیره د افسوس خبره ده تاسو خو د سین پولیس مثال وکي د سین پولیس مثال وکي چې هغه سره غیر قانوني خبرې کولې څه ور سره وکړو زمونږ یو مرګره دا غنه وځه زه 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 گرفتاری ته په خپل تیارې ما زه نه پوښتنه دا نه دا نه دا نه دا نه بل راو ګرځاو په شي په گرفتاری نه بالکل نه پشاکیږم زبد یو ځوان غني د پښتون خاورې د بچی غوندې بهر څه ته ولاړو په میدان باندې خو صرف افسوس دادی چې نن ستاسو وینې تویدلې ستاسو په دې وطن کې بې قدره کېدلې خو موږ د ستاسو لپاره راغلو موږ ستاسو لپاره راغلو په ډی آی خان کې ډېرې جینې طلاقې کړلې په دې باندې طلاقې کړلې چې د پولیس والو سره واده نه کوم دا په ټارګټ کېږي کې او په بم د مکو کې وژل کېږي نن تاسو ته تاسو راته وایي تاسو په قسم سره وکي الفن وایي لا اله الا الله محمد رسول الله
چې پښتون تحفظ مومر چې راوښت شوی دی تاسو ما فو شوی یا نه ما فو شوی زه تا بدار یم بس بس کیسه نه مونگ طول ور سره دو نه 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 تاسو ما خبر سره بیا خامہ خازو چا کون سی طول ور کړي تا ور سره ارے سوار ځنټنا ما خبر مونگ دو مونگ طول ور سره دو کیسه زک ساده زک بیا د خپل ملګری نه خپای چې تاسو مونږ نه ورته نه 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 زخو خامہ خادس رسو دل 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 سارا تا کمن بس دا وش نا میشت سارا دا وش دا وش وکنا برا وش بچو ادای ور ترا کڑی بیا ٹھیک بیا ٹھیک علی وہ میڈیسن مشرا میرا سن ودر ودر دا موبائل ول دلر نو دشا موبائل لر نو دکا تایر وزیر تایر وزیر چے دپا غ کے نائم دیر کو تو نه به منات غوړي نو سي ماور وي چې خالي وشت ته غوړه سي کوي سي ماور وي دغه لوډه ستا نه روپې بیا سم بس ټینګ سو اته Mahamadina! Mahamadina!